زمارو نو وخت کم دی نو زه د دې دوه سوراتونو متعلق یو څو ضروري خبرې درته کوم. هغه پوره تفسیر او ترجمه چې که مونږ طالبانو ته کوو نو هغې باندې ډېر وخت لګي، دوه دوه نیمې درې ګنټې پرې لګي، نو هغه وخت تاسو سره هم نشته او کم هم دی. نو زه به د دې دواړو سورتونو متعلق یو څو ضروري خبرې درته وکړم او د دې مختصره غوندې تشریح او ترجمه به درته وکړم چې تاسو پرې پوه شئ. قرآن شریف الله په دې دوه سورتونو ختم کړی دی، یو ته سورت فلق وایي او دویم ته سورة الناس وایي، او په شریکه دواړو ته معوذتین وایي. دا دوه سورتونه دا چې الله پې قرآن ختم که دا دې څه شانې نزول دی، دا خبره دې تاسو ته ښکاری چې الله پاک دا ټول قرآن شریف نازل کړی دی، نو دی د حوادثو د واقعاتو په تناظر کې نازل کړی دی. یو مسله به پیښه شوه نو د هغې مطابق به جبریل علیه السلام نبی علیه السلام ته یو صورت راوړ، یا خلقو ته به نبی علیه السلام الله پاک ته خو ټول خلق معلوم دی مخلوق چې دې وخت کې دې خلقو ته د څه خبرې ضرورت دی، نو د هغې مطابق به جبریل علیه السلام د قرآن شریف صورت او آیاتونه راوړه. نو دغې ته مونږ شانې نزول وایو. دا دوه سورتونه ولې نازل شو، څه وجه وه؟ زما وروڼو دا دواړه مکي دي، دا په مکه مکرمه کې نازل دي. یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت جبریل علیه السلام ته شکایت وکړ، ان عفریت من الجن یکیدونی، یو سرکشه پیری دی او ما تسکیمونه او سازشونه جوړی. نو جبریل علیه السلام الله ته رجوع کړه، نو الله پاک دا دواړه سورتونه ولا ورکړل. وی دا دواړه سورتونه لولا د دې په مضمون عقیده او یقین ساته، نو د سرکشه پیریانو د سکیمونو او سازشونو نه مدې په حفاظت کې وساته. نو اصل کې دا دواړه نازل شو، دی له نازل شو د دې وجه نه زموږ علما کرام وایي چې څوک د دې دواړو سورتونو ورد کوي سار یې وایي او ماښام یې وایي او په ځان یې چوپ کوي. عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې حضور پاک مبارک به سوره اخلاص هم دې سره یو ځای کاو، قل هو سورت، نو دا به په لاسونو چوپ کړل او لاس به په ټول وجود چې کم دی ته به لاس رسېده، په ځان به لاس راخ کو. حضور پاک چې به کله ماسخوتن ورته کېده دا عمل به کاو، او چې کله اخیری بیماری و د وفات بیماری نو دا غوی لوستلی نه شو بیمارو، نو ما دا دم په حضور پاک به اچاو، ما به لوستل پاړې رو خيار وا عمر کم خو خيار وا، وی ما به پخپل لاس نه چوپ کول، مې زما د لاس نه خود حضور پاک مبارک لاس بهتر دی. نو دا غی په لاس به مې چوپ کړل، نو دا غی لاس به مې دا غی په وجود باندې راخ کا. نو ما سوتان چې کلم سم لې دا سنت عمل لخوا ها مخا کوي، سنتو کې ډیر خیری که مونږ پابندی کوو الله انسان له خیر ورکوي. بلغه سنت چې مونږ ته رسول الله مبارک خودلی دی هغې کې ډیر خیر. نو چې ماسخوتن سملی دا دواړه سورتونه او سوره اخلاص قل هو سره ملګری کوي، په لاس چوپ کوي په ټول وجود راکاږي، او چې سار پاسې نو هم دا دواړه سورتونه او سوره اخلاص وایې او په ځان چوپ کوي، انشاءالله د سازشیانو د سازشونو او د سکیمرانو د سکیمونو او د پیریانو د دې سیزونه نو هم خدای پاک محفوظ ساتي.